الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واسبه اجمعين وبعض د افغانستان اسلامي مرتنو مشرانو د کابينه محترم اوغړو اولماي کرامو د بيلا بيلو ادارو مسولينو د هيواد اتلو سرتيرو مجاهدينو د رسمي او اساسو د ملي راديو تلويزون تولو خوجو لدنکو او اوریدونکو او دلته ناسو ټولو درنو غړونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شرعhlas مليت لوزن تمو دراتک خرکلای کوم خوشاله شه د افغان ولسم د بریا ورځ اتم د څور پداسه حال کې لمانځو چې حواد معزاد حر او مستقلی د حکومتوی چارمو منظمې روانې دي او بیا رغونې ته د وطن اصلي بچانو مټې رابردو حل دي خوشاله یی چې د هوغو مشران او مجاهدونو په مجلس کې ځان وینو چې د شوروي رغل په وړاندې د جهاد ابتخارات لزان سره لري او د موجوده اسلامي نظام ستنې دي لا الله جل جلاله تخاورته د ټینګ اعظم په خیر را دي او لا شخزمهت دوا کوم قدرمنو حضرات علماي کرام قومي مشران ورزيده قدرونه او پلکونو ځوانان م قرباني کړل وطن مورانو شو خو الحمدلله چې ازادي مو واخليسته او شربير غلقرمو په ټټ سر الله واڅخه وشل د ټول د قوي ایمان نعمت او ده خدای مرسته وا چې مږي پر کا پیرو بر لاس کړو پربنا لا تج قلوبنا بعد اذ هديتنا وقبلنا من لذن کرهمه انك انت الوهاب ترسو چې موږ خپل خدای جل جلاله سره تعلق ونښلو نو بريابه تل زموش په برخوي لكه تعالی الله تعالی فرمایي وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين د خدای په لار کې جهاد مو د نورو شيګنو ترڅنګ پر کلتور هم مثبت اغاز وکړ هغه دا چې ماشومان مو د اتلان په نومونو ونومول او په مخافلیکمو د تکبیر ژغونه فورټکیږي الله اکبر دا د خدای جل جلاله په لار کې د قرباني او ایثار برکتو شه د حکومت او نظام واګمو د علماء او مصلح خلقو واکدی او د دینه مات شکر پکاردې او باید ادا وکړو وان شکرتم لازيدنکم هاغه واسمو د اسلامي نظام د قائمهولو مسؤلیت درلو خناني د ساتلو خپل غیرتي ولس او مسؤلینته پکارده چې په ټول توان او طاقت سره د دې موجوده نظام ساتنه وکړي دابوم له خدای جل جلاله سره واده وي چې نه به د پردوی فشار ته غاړځدو او نه به پرمایشت مون نو هغه خدای چې بریا یې را نصیب کړه ساتلای مهم شي فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمین پاپاکی دای چې دداشه ورځو مل منزل مشته د خپلو پلارونو نیکونو له بیاړه ډک تاریخ را یادوي چې باید ځوانان پر نقشه قدم روان شي ملي ټلویزیون بدایتي د یوې ملي رسنۍ په توګه د تل پثیر دغه سي ملي تاریخي او کلتوري ورزې مل منځي او د دغه ارزښتونو په تلاوه ملت ته په هوای ګور کوي او من الله توفیق